حمدا ومصليا. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم مسلمانان رو چه کمانن من زمان زیر بحث موضوع دا حق دا چوبون خوری متعلق دا. اول خبر من گو تاستا داز دا گول فکار دی چه چوبون خوری بایلی سندگی دی دا چوبون خوری تعریف سنی. محترم چوبون خوری دی دویده کی گی چه دا فساد با عرص سرا دا بعضی خلق و خبر بعضی نورو تا نقل کول دا چوبون خوری دا. او چوبون خوری با اتفاق دا طول علماء و دا طول مسلمان رو باندی چوبون خوری حرام دا دا دی نقصانات دیر زیاد دی. چوبون خوری جهنم تا بودلون کی عمل دی دا دی فوج دا محبت کون کو خلقو پا مینس کی مشکلی پیدا کی گی دا دی فوج مسلمانان تا زرر رسی جگڑی و نفرتو نفیدا کی گی او چوبون خوری سر آخر حاد مخرا دی گی او دا انسان حیست صورت مسکی چوبون خوری دا چوبون خور پا رسالت مردیلی مکر و منابقات باندی دلالت کی گی. اوسو کله چې یو کس تا ته د بل چا متعلق دا خبرې خبر وکړي چې فلانکي ستا په باره کښې دا خبرې کړي یعنې چوبون خوري درته وکړي نو په تا باندې محترمه بیا شپږ خبرې لازم دي یعنې شپږ کارونه په تا باندې بیا لازم دي. په هغې کښې خو بیا ته باندې ته تصدیق نه کوې ځکه چوبون خور خو په اتفاق سره فاسق او مردودو شهادت دی ذکر الله فرمائی یا ایوہ الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالت فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین. اے مومنانو چکل تاسو ته یو فاسق سره خبر راوړي نو هم تحقیق یې کوئ هسې نه چې په ناپوهۍ کښې یو قوم ته نقصان ورسوو نو بیا به په خپلو کړي باندې په خپلو کړو باندې به بیا پښیمانه یې. کس چې د چوبون خورۍ نه منع کړه راکم کس چې دا د چوبون خورۍ کوي دا د دې نه منع کړه نو نصیحت ورته وکړه ځکه امر بالمعروف و نهی عن المنکر واجب دی. الله فرمایي کنتم خیر امة اخرجت للناس تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر. ای مسلمانانو تاسو بهترین امت یې چې د خلکو د هدایت دپاره راویستلي شوي یې. تاسو به خلکو ته د نیکو کارونو حکم کوئ او د بدو کارونو به یې منع کوئ.